راتلونکي یوې ورځې پورې د امریکا او طالبانو ترمنځ د هوکړې لاسلیک کېدل. قطر دواړو لوریو سره تر خبرو وروسته د دغې هوکړې مخکې لیک چمتو کړی. په ښکاره د دې اونۍ په پای کې د رسنیو ملګرو ملتونو ګاونډي هیوادونو چین او روسیې استازو په شتون کې به د امریکا او طالبانو ترمنځ دا هوکړه لاسلیک شي. د هغو هڅو پایله چې د امریکا لپاره یو بریا ګڼل کیږي او د افغانستان لپاره به هغه دروازه خلاصه کړي چې د افغانستان مبارزو او سلو هیلو ته ورسیږي. او ویره هم شتون لري چې د دې تړون په لاسلیک سره افغانستان پخوانی 18 کلونو ته ونه ګرځي. پر دغه موضوع به د ولسي جرګې استازي ګل احمد کمین سره لنډه مرکه ولرو. مننه ښاغلی کمین چې وخت مو راکړی. په پیل کې څنګه چې ښایي تر یوې ورځې پورې به د طالبانو او امریکا ترمنځ د سولې هوکړه لاسلیک شي، به ترسره شویو خبرو او مواردو ته یې په پام سره دغه هوکړه لیک تاسو څنګه ارزوئ؟ مننه، آباد اوسئ. افغانان د یو مثبتې سولې په لټه کې دي. مثبته سوله په دې معنی چې موږ د اویاویو کلونو په څیر یو سوله چې د مجاهدینو ترمنځ توافق په د الله په کور کې په مکه معظمه کې کیږي او بالاخره تر هغه توافق وروسته دوی بیرته یو خونړۍ جګړې ته داخلیږي چې په هغه کې زرګونه افغانان خپل ژوند له لاسه ورکوي. هغه سوله افغانان نه غواړي، خو هغه هڅې چې ځینې کړي یې کوي د خپلې چوکۍ د خوندیتوب په خاطر، د خپل قدرت د خوندیتوب په خاطر، تر څو جنګ ته ادامه ورکړي او دوی په خپلو چوکۍ کې خوندي پاتې سي او سولې ته د سولې په وړاندې ځینې شرایط دي چې موږ دوامداره سوله غواړو او موږ نه پوهېږم کومه سوله غواړو او په هغه کې زموږ حقوق خوندي، هر څه خوندي دي په دې سوله کې. هیڅ تشویش د دې نشته کله چې طالبان د سولې د تړون ته داخلیږي یا د افغانستان سیاسي بهیر ته داخلیږي. د دې تشویش نشته چې هلته به د ښځو حقوق خوندي نه وي، د دې تشویش نشته چې هلته به انساني حقوق خوندي نه وي، د دې تشویش نشته چې هلته به ښوونځی، پوهنتونونه، تعلیمي سیستم، د ښځو کار، د نارینه‌وو کار او دا مسایل ټول خوندي دي. دا توپیر لري له هغه وخت سره چې د طالبانو نظام او دا مسایل ټول حل دي. فقط د ځینو کړي له خوا څخه بهانې داسې وړاندې کیږي، مخته کیږي تر څو ذهنیتونه هم خراب کړي او د سولې په وړاندې تشویشونه ایجاد کړي، تر څو چوکۍ خوندي پاتې سي او په ټولنه کې په داسې شکل ذهنیت ایجاد کړي چې د طالبان له تګ سره به دلته په ټولنه کې ځینې اقشار حقوق خوندي نه وي. ښاغلی کمین، که چیرې دغه ټول موارد دغه هوکړه کې په پام کې نیول شوي وي، پرې هوکړې ته رسېدلې وي چې بین الافغاني خبرو کې به پرې وروستی شي، څه فکر کوئ چې د اوربند مسله یوه خبره وه او د امریکایي ځواکونو به تل د تړون له مخې چې کوم تړون چې له افغانستان سره یې البته لري د هغه له مخې به تل یې له هغو مواردو چې پر طالبانو باید منل شوي وای یا خبرو کې پرې بحث روان و، خو دغه دوه موارد نه دي منل شوي، دې ته ورته نورې غوښتنې. څه فکر کوئ چې آیا هغه هوکړه چې د افغانانو غوښتنه وه هغه څه به وي؟ په تعصب سره چې تر اوسه پورې د تړون په اړه باندې افغانان نه پوهېږي. ستونزه دا ده چې د قضیې کې مستقیما درې اړخه دي: طالب، امریکا او افغان حکومت. کم مسایل چې اوس شروع دي هغه د طالب او امریکا ترمنځ ستونزه ده چې هغه باید حل سي او دا باید حل سي، چون امریکا د دې جنګ او د دې جنجال یو اړخ دی. تر څو د امریکا او طالب ستونزه حل نشي، افغان حکومت خپله ستونزه نشي حلولی. تاسې په یوه نیمې لسیزې په جریان کې ولیدل چې د امریکا له لوري څخه یو ورځ طالب تروریست، یو ورځ تور لیست، یو ورځ سپین لیست، یو ورځ سیاسي رقیب، یو ورځ څنګه او څنګه بالاخره سولې ته آماده کیږي، تر څو امریکا خپل نظر معلوم نه کړي او یو واضح تعریف د طالب څخه ونه لري، تر څو د هغو پورې موږ د طالبانو سره افغان حکومت خبرې نشي کولی. ښه خبره دا ده چې اول دوی خپل جنجال خلاص کړي او وروسته مجبور او مکلف دی، چون د پروسې یو برخه هم دا ده او واقعیت هم دا دی چې له افغان حکومت سره باید د مسایل مطرح سي. خو ښه خبره دا ده چې درې سره لوري سولې کې صادق اوسي، د خپلو شخصي ګټو د خوندیتوب په اړه اړوند دغه ټولنه، دغه هیواد اور ته وانه چي. ښه خبره دا ده چې د تاریخ په اوږدو کې موږ په اکثره مواردو کې زموږ سیاسیونو د خپلو چوکۍ د خوندیتوب په خاطر باندې، د خپل قدرت د خوندیدو په خاطر باندې د جنون تر حده رسېدلي دي، بالاخره یې ولس اور ته اچولی دي او د سولې موانع ګرځېدلي دي.
د افغان حکومت څنډې ته پاتې کېدل، البته تر دغې هوکړې رسېدو پورې څه بدې پایلې درلودی شي؟ موږ کله چې د افغان حکومت په اړه وایو د نظام مهدف دی او په نظام کې بیا احمد و محمود مطرح نه دي چې حتما د نظام د چلشت لپاره باید یا احمد یا محمودي نظام موږ دپاره سور خط دی چې نظام باید محفوظ پاتې سي. هغه که پرون حزب اسلامي راتلی، هغه که نن د طالب سره سوله کیږي یا یو بله ډله زړه ښه کوي چې باید دلته کار وکړي په سیاسي لیکو کې د افغانستان، موږ ته هغه چوکاټ مهم دی، نظام مهم دی. مهمه دا نه ده چې احمد یا محمود باید په چوکۍ باندې ناست واوسي. د دغه نظام په استازیتوب دغو خبرو کې هیڅوک ګډون نه درلود. اوان ښایي د دغه هوکړه لیک له مواردو هم خبر نه وي چې څه پکې ځای شوي دي او پر کومو مواردو دوی هوکړې ته رسېدلي دي. دقیقا ما مخکې اشاره وکړه چې د قضیې دوه اړخه طالب او امریکا هم دي چې هغوی باید خپل مشکلات حل کړي تر څو زمینه دې ته برابره سي چې طالب او افغان حکومت سره کښېني. واقعیت دا دی که چیرې دغه ستونزه حل نسي او یو اړخ د قضیې چې هغه امریکا ده هغه خپل مشکل حل نه کړي، افغان حکومت او طالب که چیرې تاسې پر یو میز باندې کښېنوي په هغه ورځ باندې سره ردوي یو بل نه سره مني، ځکه خبرې او غوښتنې دومره پیچلې دي چې هغه نشي سره جوړېدلی. نو ښه خبره دا ده چې یو ځل زمینه مساعده سي. زمینه همدا اوس مساعدېږي، یعنې کم تړونونه چې همدا اوس صورت نیسي دا د زمینه سازۍ لپاره مهم ګام دی تر څو افغان حکومت، سیاسیون، د نظام اړوند خلک، بالاخره ټول افغانان په دې پروسه کې شامل سي او هغه غوښتنې هغه تشویشونه چې لري هغه په یو صحیح شکل باندې د یو میکانیزم له لارې راغونډ سي او د دې لپاره یو تګلاره جوړه سي چې څنګه مخته سره تللی سو کله چې طالب هم راځي دلته. د وروستۍ پوښتنې په توګه پرته له شکه چې د دغې روانې جګړې اصلي قربانیان همدغه افغانان دي او د هوکړې ته نږدې کېدو سره د یو شمېر امریکایي چارواکو له هغو څخه د سناتورانو یې پېژندل شوي سناتور ګراهام خبرداری ته له پامه غورځول به څه فکر کوئ چې څه پایله ولري؟ زه د یو ځوان په صفت باندې هغه دوستان چې زما غږ اوري هیڅ نوع تشویش نه لرم. افغانستان نور په هغه حالت کې دی چې له طالب سره به سوله کیږي، طالب به راځي، د همدغه نظام یو برخه به جوړیږي او بالاخره به جګړې کمیږي د یو وخت لپاره. له دې فرصت څخه باید افغان سیاستوال ښه استفاده وکړي. زه پرون له پاکستان څخه راغلم، موږ د سولې اړوند یو سفر لره، هلته هم ذهنیتونه ډېر ښه سوي وو د افغانستان اړوند. هغوی هڅه دا وه چې له افغانستان سره اړیکې جوړې کړي او کوښښ یې کوي چې په دې پروسه کې سهیم پاته سي تر څو افغانستان کې له طالبانو سره سوله راسي. نو له دې فرصت څخه عظیمي ګټه پورته کول افغان سیاستوالو کار دی، خو په یوه شرط باندې چې له خپلو شخصي ګټو تیر سو او زه دې خبرو ته خوشبینه یم. انشاءالله زموږ سولې ته ځو او دا خبرې به نتیجه ورکوي. نور هغه پاڼه اوښتې ده چې باید له طالب سره په اوږدمهاله نوره جګړه کې هم پاتې شو. ولسي جرګه کې د کندهار د خلکو استازی ګل احمد کمیل له شنه مننه کوم.